السلام علیکم مینوال، امید دارم چې تاسو په ټولو روغ جوړ به وی. عزت مو نزوی خپل مور د غیرت په نوم باندې بې دردۍ سره قتل کړي. راځئ مینوالو، مکمل تفصیلات تاسو سره په دې ویډیو کې شریک کړم. سدا ویډیو تر اخره پورې ګورئ چې تاسو ته پوره معلومات درورسیږي. د دې معلومات نه مخکې زه تاسو ته دا یادګي نه وکړم، تاسو کو چارې زموږ په دې نیوز کلک چینل کې نوي وی چینل هم نوي سبسکرایب کړئ. مهرباني وکړئ تاسو زموږ دا نیوز کلک چینل د سره سبسکرایب کړئ، خو کې وسه د ټلې نشان وخی چې ښه یو نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې درورسیږي. عزت منه وستاو د دغه شانتې ظلمونه کېږي. څوک راپاسې خپله خور قتل کوي، خویندې راپاسې خپل ورونه قتل کوي. چې عزت منه نن څنګه په لاهور کې دا واقعه مخې ته راغلې ده چې زوی خپله خوږه مور بې درده سره د تکې دپاره قتل کړې ده. چې عزت منو ده چې دې مور به روزانه خپل زوی سره جنګ جګړه کوله، د تکې دپاره چې زوی عزت منو دغه زوی نشوي نشې به یې کولې. کله به چې مور خپل زوی ته خبرې کولې، نو په زوی باندې به دا خبرې ډېرې زیاتې سختې بدې لګېدلې. عزت منو ده به شراب به مسکل او دغه ته د شپې ناوخته به خو مراتللو، او مور به د زوی په ټنشن کې ناستې وه چې یعنې زما زوی چې څه ټیم کې راشي کور ته دننه شي دا په کټ کې سملي. نو عزت منو زه به بیا د هغې نه بعد به بیا عزت منو دغه خوږه مور بیا به اوده کېدله. خو عزت منو دا زوی به روزانه کور ته ناوخته راتللو، او مور به زوی ته غوسه کېدله چې اخر د زوی یوازې دغه مولداره نشه کړې وه. چې ایس ورته ویلې چې په دغه حالات کې چې څوک چاته خبرې وکړي نو ډېرې بدې پې لګي. مینهوالو په دغه زوی باندې دا خبره ډېر زیاته سخته بدې لګېدلې. ورته ویل چې زوی ته دا ټیم کې سکې او څنګه ناوخته راځي. مینهوال دغه زوی ځواني هم لګېدله دی، خپله مور په خښتو باندې وجلې ده او په سر باندې ایښتې ده. چې عزت منه په دغه طریقه بې دردۍ سره قتل کړې. چې عزت منه دا کلی پولیسو ګرفتار کړې، نو پولیسو ته ویله چې زما مور غلطه ده او د عزت نوم یې ولا ورکړ چې دا ما د عزت په نوم باندې بې دردۍ سره قتل کړې. مینهوالو الله تعالی دې داسې زامن نوس نابود کړي، الله تعالی دې داسې زامن هېڅ چاله ور نه کړي. عزت منه زموږ د سره تنه نوزې معلومات د دیزې پورې د نوي معلومات لپاره د سره زموږ د نیوز کلیک چینل د سره سبسکرایب کړئ، خوا کې او سره د ټلې نشان وه چې خا یو نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې درورسیږي.